chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر کې با من بحث کوو کرومیوم باندې بحث کوو. د دې نه مخکې چې کوم ویډیو لیکچر وو هغه من بحث کړو په وینیډیم باندې، نن با من په کرومیوم باندې بحث کوو. کرومیوم دا زموږ سره یو ترانزیشن میټل دی او د دې سیمبل څه دی؟ سی آر دی. که فرض که څوک د مانیفیسټ وکړي چې آیا زموږ سره د دې سیمبل اولنی که فرض که موږ وګورو کرومیوم سټارټ کیږي د سی نه، د دې موږ سی سیمبل ولې ناخلو؟ نو دا خبره یاد ساتئ. که فرض که موږ سی سیمبل واخلو نو سی مقصد دی کاربن. دا د کاربن بیا د کاربن او د کرومیوم موږ ډیفرنس نشو کولی. د دې د وجې نه د ډیفرنس د وجې نه د کرومیوم سیمبل موږ سی آر اخیستی دی، سی آر اخلو. ٹھیک شو؟ دا کرومیوم چې کوم دی دا زموږ سره ترانزیشن الیمنټس دی او د اولنی سیریز سره د اولنی ترانزیشن سیریز سره تعلق ساتي یا د 3D سیریز سره تعلق ساتي. لکه فور ایگزامپل زموږ سره اس سی شو، ټیک شو، سکینډیم شو، ټایټینیم شو، وینیډیم شو، کرومیوم شو، منګانیز شو، زموږ سره آیرن شو، کوبالټ شو، نیکل شو، کاپر شو اینڈ زنک شو. د دې اټامک نمبر 21 22 23 24 25 26 27 28 29 and 30 اټامک نمبر دی. ټیک شو؟ دا خبره یاد ساتئ. موږ نننی ویډیو په چا باندې ده؟ په کرومیوم باندې ده. د کرومیوم انټروډکشن کو په ډیټیل باندې په کرومیوم کې خبرې وایو. کرومیوم موږ یې ریپرزینټ کو په څه باندې؟ په سی آر باندې. ټیک شو؟ ها، کرومیوم زموږ سره یو ترانزیشن الیمنټ دی او دا تعلق ساتي د چا سره؟ د ډي بلاک سره تعلق ساتي. ترانزیشن میټلز دی، ترانزیشن الیمنټس دی، د ډي بلاک سره تعلق ساتي. د دې لوکیشن بس وي. لوکیشن مین چې آیا په ډي بلاک کې دا په کوم ځای کې موجود دی. په ډي بلاک کې که فرض که موږ راشو ګروپ نمبر څه ده؟ ګروپ پیریډ نمبر 4 ته راشو. څه ده؟ پیریډ نمبر 4 ته. پیریډ زموږ سره په پیریاډیک ټیبل کې داسې وي. دې ته موږ وایو، دې ته موږ هاریزنټل وایو، دې ته موږ څه وایو؟ هاریزنټل. ګروپ نمبر 1 کې چې کوم دی دا پیریډ نمبر 1 کې هایدروجن دی. پیریډ نمبر 2 کې زموږ سره څوک دی؟ لیتیم دی. په پیریډ نمبر 3 کې زموږ سره سوډیم دی. په پیریډ نمبر 4 کې زموږ سره پوټاشیم دی. دا په پوټاشیم پیریډ کې زموږ سره دا کرومیوم څه کېږي؟ کرومیوم داسې زموږ سره په څلورم نمبر باندې په څوم نمبر باندې راځي په پیریډ کې؟ ها، په پیریډ کې زموږ سره دغه دی څلورم نمبر پیریډ کې راځي او په ګروپ نمبر څوم کې راځي؟ 6 کې راځي. مقصد دا دی چې پیریډ نمبر 4 دی او الیمنٹ نمبر څوم دی؟ 1 شو، دا 2 شو، دا 3 شو، دا 4 شو، دا 5 شو، دا 6 شو. دا به زموږ سره کرومیوم څوک به وي؟ دا زموږ سره کرومیوم. مین ګروپ نمبر څوم کې دی؟ 6 کې دی. دا د دې څه دی؟ د دې لوکیشن دی. اټامک نمبر به د دې څه وي؟ اټامک نمبر د نمبر اف پروټون آر الکترون. خو په نیوټرل اټم کې، په آین کې نه. که فرض که آین وي نو بیا صحیح ډیفینیشن د اټامک نمبر د نمبر اف پروټون دی. نو اټامک نمبر یې څه دی؟ 24. اټامک ماس یې څه دی؟ اټامک ماس دی 51.99 یا 52. د دې څه دی؟ دا د دې اټامک ماس دی. ټیک شو؟ اټامک ماس دی. او بل زموږ سره دا کرومیوم چې کوم دی دا شایني میټالیک الیمنٹ دی. شایني میټالیک الیمنٹ دی، پړقېدونکی دی، ښایسته دی او څه کېږي؟ یوز کوټینګ ټو ریزسټ د کوروجن. او دا مینلی یوز کیږي د چا لپاره؟ د بل میټل د پاسه. فار ایگزامپل آیرن دی یا سټیل دی، د بل د پاسه موږ دا څه کوو؟ چړاو کوو، کوټینګ وکړو، الکتروپلیټینګ وکړو چې دا څه وکړي؟ چې دا د آیرن د زنګ نه د کوروژن نه څه کړي؟ بچ کړي. کوروجن دا یو کنټینیوس پروسس دی، دا یو لانګ پروسس دی. په دې کې زموږ سره څه کېږي؟ یو اټم، یو د میټل اټمونه چې کوم دی هغه خوړلی کېږي او میټل ختمیږي. دې ته کوروجن ویل کېږي. ټیک شو؟ بل زموږ سره سره بریلیانټ کلر. د دې کلر چې کوم دی بریلیانټ دی، ډېر شاندار دی، ډېر ښایسته کلر دی. د چا؟ د کرومیوم. دا هم یاد ساتئ پکې. اوس د دې نه بعد موږ ډسکوري باندې بحث کوو. ډسکوري په ډسکوري کې یو ساینټیسټ دی، هغه زموږ سره دی فرینچ کیمسټري والا دی. په 1797 کې د هغه نوم څه دی؟ لیوس. د څه نوم یې دی؟ لیوس. وګورئ LOUIS دی. سری LOUIS. لیوس نیکولس. NICOLS. نیکولس ویل کېږي. ټیک شو؟ ها، دا د دې نیم دی. بل امپورټنټ خبره پکې سره، بل امپورټنټ خبره پکې دا ده چې آیا زموږ سره دا کرومیوم لفظ، دا کرومیوم نوم دې ته ولې ورکړی شوی دی؟ اصل کې یو لفظ دی، ګریک یو لفظ دی چې ویل کېږي کروما. د دې کروما مقصد څه دی؟
brilliant in color یعنی د دې کلر ډیر شاندارو ډیر مزیدارو نو د دې د وجنه د میټل له سنوم ورکړی دی د میټل له نوم کرومیوم ورکړی دا نوم یې ولر د دې په بیس باندې ورکړی ټیک شو ها بل د ارت په سرفیس باندې دا زمون سره د دې اباونډز په 21 نمبر باندې یعنی په 21 نمبر باندې د ارت چې کم کرست دی د ارت چې کم سرفیس دی په 21 نمبر باندې د دې اباونډز سره 21 نمبر یعنی په 21 پوزیشن باندې دی په کوم پوزیشن باندې په 21 پوزیشن باندې دا س شارټ انټروډکشن ورچا د کرومیوم حواله سره مخکې هم په ډیټیل باندې ډسکشن کوو ټیک شو دغه سایډ نه تاسو سکرین شاټ واخلئ دا سایډ صفا کوم زه هغه سایډ ته زیات به ودرېږم ښه مین اور د دې مین اور وایو یا منرل وایو مقصد دا دی چې آیا زمونږ سره مینلی دا کرومیوم چې کوم دی دا په کوم شکل کې وي دا په کمپاوند شکل کې وي دا به د بل سره څه شی وي د بل سره کمباین شی وي ټیک شو لکه فار ایگزامپل ماته یو ایگزامپل هغه سره FeCr2O2 دا یو کمپاوند دی چې د دې نوم دی کرومایټ نومیری څه نومیری کرومایټ نومیری ټیک شو ها دا زمونږ سره سره دا یو مین اور دی چا مین اور دی د کرومیوم چې د دې نه کرومیوم څه کیږي د دې نه کرومیوم حاصلېږي څه کیږي د دې نه کرومیوم ایکسټریکټ کیږي حاصلېږي دا زموږ سره دا اور مینلی په کوم کوم کنټریز کې موجود دي ساوث افریقا کې شته انډیا کې شته ترکی کې شته زیمبابوے کې شته د دې نه هټ کر علاوه نورم داسې ملکونه دي چې په هغې کې هم زموږ سره د کرومیوم مین چې کوم اورز دي هغه موجود دي او د دغه مین اورز نه زموږ سره څه منرل نه یا اور نه څه حاصلېږي دا کرومیوم څه کېږي کرومیوم ایکسټریکټ کېږي حاصلېږي ها د دې فزیکل پراپرټیز وایي فزیکل پراپرټي یا اولنۍ نمبر خبره ده ډینسټي کو ډینسټي به څومره وي 7.19 ګرام پر سنټي میټر کیوب دا بل دی ډینسټي میلټینګ پوینټ به وي میلټینګ پوینټ به وي 1907 ډیګري سینټیګریډ بوائلینګ پوینټ به وي 2671 یا 72 ډیګري سینټیګریډ دا ولې د دې میلټینګ پوینټ او بوائلینګ پوینټ څه وایي ځکه چې دا زموږ سره یو سره ویری هارد ډیر سخت سره یو ایلیمنټس دی یو میټلز دی او د دې په منځ کې سری میټالیک بانډ موجود دی نو میټالیک بانډ خو یو سترونګ بانډ دی نو د دې د وجې نه د دې میلټینګ پوینټ او بوائلینګ پوینټ زموږ سره سری دا هاي دی دا خبره یاد ساتئ د دې په اکسیډیشن سټیټ څه وي اکسیډیشن سټیټ څه ته ویل کېږي چې کله زموږ سره یو اټم یا ګروپ اف اټم الکترون لوز کی یا گین کی د لوز یا د گین د وجې نه په دې باندې کم چار راشي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ اکسیډیشن سټیټ وایو دا خبره یا ساتي اکسیډیشن سټیټ کې دا یا ساتي ویلنس چې کوم په بانډ فارمیشن کې چې کوم سب شیلونه حصہ اخلي اعظم سره سره 4s2 دی او 3d سره 3d4 دی په دې کې دا یو الکترون د 4 نه دا یو الکترون 4s نه 1 الکترون جمپ ولګي دا 4s1 پاتې شي او دا 3d شي 3d5 شي دا شي ټیک شو ها که فرض کا 2 الکترون ریلیز شو نو پلس 2 که فرض کا 3 الکترون ریلیز شو ټول 100 الکترون دي 6 الکترون دي نو پلس 3 که فرض کا 4 الکترون ریلیز شو پلس 4 که پلس کا 5 الکترون ریلیز کو پلس 5 او که فرض کا شپږ الکترون ریلیز کړو نو پلس 6 مقصد دا دی د 2 نو واخله د 1 نو واخله د پلس 6 پورې د دې اکسیډیشن سټیټ تللی شي ٹھیک شو خو په دې کې چې کم کامن موس اکسیډیشن سټیټ چې کم پکې ډیر زیات کامن دي په دې کامن موس کا مقصد دا دی چې که فرض کوم د دې کمپاوند ګورو نو د دې کمپاوند به زیات په دې کې اکسیډیشن سټیټ کم وي پلس 2 به اکسیډیشن سټیټ زیات وي پلس 3 به اکسیډیشن پلس 6 یعنی دا درې کمپاوند چې کوم دي دا درې وړه اکسیډیشن سټیټ والا کمپاوند دا پکې ډیر انتهایی کامن دي دا پکې سری دا پکې ډیر کامن دي ټیک شو ها که فرض کا هغه کمپاوند چې کم کمپاوند کې زمونږ سره د کرومیوم اکسیډیشن سټیټ پلس 3 راغی نو دا کمپاوند به زمونږ سره مور سټیبل وي سبوي مور سټیبل وي او که فرض کا هغه کمپاوند په کم کمپاوند کې د کرومیوم اکسیډیشن سټیټ پلس 2 وي نو دا به دومره مچ سوي ناٹ مچ سټیبل دومره سټیبل به نه وي خو سترونګ ریډیوسینګ ایجنټ به وي ریډیوسینګ ایجنټ څه ته ویل کېږي ریډیوسینګ ایجنټ هغه ایجنټ ته ویل کېږي چې بل به څه کوي بل به اکسیډایز کوي خو په خپله به څه کېږي په خپله به ریډیوس کېږي بل به اکسیډایز کوي خو په خپله به څه کېږي ریډیوس کېږي نو د دې د وجې نه څه کېږي ها نه په خپله به څه کېږي په خپله به اکسیډایز کېږي بل به ریډیوس کوي چې په خپله اکسیډایز کېږي بل ریډیوس کوي لکه فار ایگزامپل زه دلته یو ایگزامپل درکوم
زمون سره NaCl له NaCl چې کوم نه کلورین الکترون اخلي او سوډیم یې سکه سوډیم یې ریلیز کوي نو چې د دې سوډیم د وجه نه که فرض کا موږ وګورو دا کلورین چې کم دی دا کم شوی دی نو د سوډیم ته څه ویل کی د سوډیم ته ریډیوسینګ ایجنټ ویل کی ځکه چې د دې سوډیم د وجه نه دا ریډیوس نو دیتا دا ریډیوسینګ ایجنټ ولې ویل کی کرومیم ته کم کرومیم باندې چې +2 اکسیډیشن سټیټ وي +2 چارج وي نو دیتا زګ ویل کیږي چې د دې کرومیم د وجه نه بل سکیږي بل ریډیوس کیږي دا به الکترون ریلیز کوي بل به اخلي نو زګ دیتا څه ویل کیږي +2 اکسیډیشن چې به کرومیم کله راغی نو دیتا دا به سترونګ ریډیوسینګ ایجنټ وي ټیک شو ها اوس هغه کمپاوند چې کوم کمپاوند کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ +6 وي نو دا به سترونګ اکسیډایزینګ ایجنټ وي سترونګ اکسیډایزینګ ایجنټ مقصد دلته څه نه یعنی د کرومیم په اس کې او په ډي کې 6 الکترون دي ټوټل دواړه کمباین 6 الکترون دي شپږ وانه الکترون ریلیز شي نو په کرومیم باندې و +6 چارج راشي څه چارج راشي +6 چارج راشي نو چې +6 چارج راشي نو دا به اوس الکترون فردر اخلي چې الکترون فردر اخلي نو گین اف الکترون هغه سپیشل به بیا موږ څه ورکو هغه سپیشل به موږ بیا اکسیډایزینګ ایجنټ نوم ورکو او که فرض کا الکترون ریلیز کول ریلیز اف الکترون یعنی ریډیوسینګ ایجنټ به الکترون ریلیز کوي او اکسیډایزینګ ایجنټ به الکترون څه کوي ایکسپټ کوي د څومره الکترون شپږ الکترون ریلیز کړي دا فردر الکترون ایکسپټ کوي دا خبره یا ساتي نو دا زموږ سره سي سترونګ اکسیډایزینګ ایجنټ څوک چې کله کرومیم په +6 فارم کوي دا خبره یا ساتي دلته ما یو دوه کمپاوند لیکلي دي درې کمپاوند ما لیکلي یعنی CrO مقصد دلته دا دی چې په دې ځای کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ سره +2 دی نو چې په کوم کمپاوند کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ +2 د هغه کمپاوند ما تاسو ته بره لیکلی دی چې دا به زموږ سره څه وي دا به زموږ سره بیسیک وي څه به وي بیسیک وي لکه دا کمپاوند زموږ سره بیسیک اکساید دی ټیک شو ها اوس که فار ایگزامپل زموږ سره هغه کمپاوند چې په کم کمپاوند کې اکسیډیشن سټیټ د کرومیم څه وي +3 وي نو هغه کمپاوند به زموږ سره څه وي هغه کمپاوند به زموږ سره امپورټریک وي لکه دا بره چې کم ما Cr2O3 کمپاوند ما لیکلی دا امپورټریک کمپاوند دی کم کمپاوند دی امپورټریک کمپاوند یا امپورټریک مالیکول څه ته ویل کېږي هغه مالیکول یا هغه کمپاوند چې کم کمپاوند زموږ سره د اسید او د بیس د دواړو سره ریاکشن کولی شي نو هغه کمپاوند ته به موږ امپورټریک کمپاوند یا سبسټانس وایو ټیک شو ها اوس که فار ایگزامپل موږ دا وګورو نو په دې ځای کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ زموږ سره څه نه +6 دی نو چې کله د کرومیم اکسیډیشن سټیټ +6 وي هغه کمپاوند به زموږ سره کم کمپاوند وي هغه کمپاوند به زموږ سره اسیډیک کمپاوند وي کم کمپاوند وي اسیډیک کمپاوند وي نو دا خبره یا ساتي +2 والا بیسک دی +3 والا امپورټریک دی +6 والا سری اسیډیک دی دا خبره یا ساتي اوس که فار ایگزامپل موږ فردر ډسکشن وکړو په +2 کرومیم که فرض کړی دی اکسیډیشن +2 وي آیا د اکسیډیشن سټیټ د وجې نه په باڼ باندې اثر غورځېږي یس په باڼ باندې هم اثر غورځېږي او زموږ سره وګورئ اسیډیټي او بیسیسټي ورسره هم چینج شو کنه او د دې سره سره د کمپاوند به زموږ سره سوي آیانیک وي که کویلنټ وي دا خبره هم یاد ساتئ ټیک شو ها که فرض کا کرومیم په +2 اکسیډیشن سټیټ کې یو کمپاوند لکه فار ایگزامپل دا کمپاوند دی دا په دې کمپاوند کې زموږ سره لکه فار ایگزامپل ما تاسو له ایگزامپل داري درکړي دي ډېرې په دې کمپاوند کې د دې کرومیم اکسیډیشن سټیټ سره +2 دی اکسیډیشن سټیټ سره +2 دی که فرض کا اکسیډیشن سټیټ +2 نو هغه کرومیم به زموږ سره سوي آیانیک کمپاوند وي څه کمپاوند وي آیانیک کمپاوند خو که فرض کا زموږ سره کرومیم اکسیډیشن سټیټ ورو ته ورو +6 ته تلو نو بیا به دا کرومیم په دې کې به آیانیک کریکټر کمیږي کویلنټ کریکټر به راځي مقصد دا نه چې +6 والا چې کم کمپاوند دی هغه به زموږ سره څه وي هغه به زموږ سره کویلنټ وي دا خبره یاد ساتئ څه به وي کویلنټ وي ها بیا زموږ سره +2 چې کم کمپاوند دی د کرومیم باندې چې کله اکسیډیشن سټیټ د هغه سره شي +2 راشي نو هغه کمپاوند چې کم کمپاوند زموږ سره په هغه کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ +2 وي هغه کمپاوند ته به موږ کروما سالټ وایو څه ورته وایو کروما سالټ او دا به زموږ سره څه وي دا به زموږ سره انسټیبل وي چې کله انسټیبل وي دا به اکسیډایز کیږي څه ده دا به اکسیډایز کیږي +3 ته یې به اکسیډیشن کیږي او څه ته به کیږي +3 ته به ځي څه ته به ځي +3 ته به ځي ټیک شو مین ریلیز اف الکترون به ریلیز کوي نو +3 ته به ځي او +3 اکسیډیشن سټیټ په +2 +3 او +6 کې په دې کې +3 اکسیډیشن سټیټ ډیر زیات سټیبل دی ټیک شو ها اوس هغه کمپاوند چې په کم کمپاوند کې زموږ سره سوي اکسیډیشن سټیټ +2 نو هغه ته خو موږ دا کروما سالټ ویلو کنه ایگزامپل زموږ سره سری CrCl2 CrS CrSO4 7H2O CrCO
3 دا هغه کمپاوند دی چې په کوم کمپاوند کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ پلس 2 دی او موږ ته کرومس سالت وایو یا کرومس کمپاوند ته وایو دی هغه کمپاوند چې په کوم کمپاوند کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ پلس 3 وي هغه کمپاوند ته کرومیک کمپاوند ویل کېږي څه ویل کېږي کرومیک کمپاوند لکه فار ایگزامپل زموږ سره څه شو CR2O3 دا زموږ سره کرومیک کمپاوند دی څه کرومیک کمپاوند مین کرومیک اکساید مقصد دا دی چې پلس 2 اکسیډیشن سټیټ نو کرومس بلی کې چې پلس 3 اکسیډیشن سټیټ نو کرومیک بلی کې دا پوینټ ای اسا دی ها these are form is a chromate and dichromate دا کرومیم چې کوم دی دا کرومیټ او ډایکرومیټ هم څه کولای شي فارم کولای شي کرومیټ او ډایکرومیټ څه ته ویل کېږي په دې باندې هم بحث کوو ټیک شو ها د دې اگزامپل د کرومیکس دغه چې کوم د کمپاوند اگزامپل زموږ سره سری یعنی دا کمپاوند موږ وګورو CrCl3 نو په دې ځکه کې د کرومیم دغه زموږ سره سره د کرومیم اکسیډیشن سټیټ پلس 3 دی نو دې ته ویل کېږي کرومیم ټرای کلوراید درې کلوراید بیا زموږ سره سره بیا زموږ سره کرومیم نه په دې ځکه کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ پلس 3 دی نو دې ته ویل کېږي کرومیم سلفیټ څه ویل کېږي کرومیم سلفیټ اوس وګورئ په دې ځکه کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ څه نه په دې کې د کرومیم اکسیډیشن سټیټ پلس 6 دی نو دې ته ویل کېږي کرومیم اکساید ټرای 3 اکساید نو کرومیم ټرای اکساید ها اوس وګورئ دې ته ویل کېږي کرومیټ ویل کېږي K2Cr2 او 4 ته ویل کېږي کرومیټ ویل کېږي څه ویل کېږي کرومیټ دا یا څه دی او زموږ سره K2Cr2O7 چې کوم نه په دې کې کرومیټ 2 دی کرومیم پکې سری 2 دی نو دې ته ویل کېږي ډای کرومیټ څه ویل کېږي ډای کرومیټ په کرومیټ او په ډای کرومیټ کې او په کرومیم اکساید کې په دې دریونو کمپاوند کې زموږ سره په اکسیډیشن سټیټ سوي اکسیډیشن سټیټ په پلس 6 وي اکسیډیشن سټیټ به سي پلس 6 وي دا خبره یاد ساتئ لاست نمبر ډسکشن کو د الکترونیک کنفیګریشن الکترونیک کنفیګریشن نو دې الکترونیک کنفیګریشن دا دی 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d4 دا د الکترونیک کنفیګریشن دی خو په دې ځکه کې یو امپورټنت خبره یاد ساتئ هغه امپورټنت خبره زموږ سره دا ده چې 4s2 نه به یو الکترون اکسایټ کیږي د دې بس کیږي اکسایټیشن کیږي سبا کې اکسایټیشن به کی چې کله دې اکسایټیشن وشي نو دا 4s2 د دې یو الکترون ریلیز شي نو دا به 4s1 شي سبا شي 4s1 بشي وګورئ په دې کې 4 الکترون دي نو په نذینه به د دې اس نه چې کوم یو الکترون راغی هغه الکترون چاته لاړو هغه الکترون ډي ته لاړو نو چې ډي ته لاړو نو په 3d کې مخکې 4 الکترون اوس په کې 100 الکترون شو یو په کې سوا شو نو 5 الکترون شو دا د الکترونیک کنفیګریشن دی مقصد دا دی دا بره چې دوه ما کم لیکلي دا باندې لیکي دا لاندې به لیکي ولې په دې فارم کې دا کرومیم سټیبل دی په دې فارم کې سره کرومیم سټیبل دی نو په څه چلو شي دا د دې الکترونیک کنفیګریشن به داسې لیکومږي 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 د 4s2 په ځای باندې به 4 څو لیکو 4s1 لیکو د کرومیم د پاره لیکو 3d5 به لیکو ولې په دې کې زموږ سره څه چلو شي په دې کې زموږ سره سټیبিলিټي راځي نو د سټیبিলিټي د وجه نه زموږ سره د 4s نه الکترون لاړ شي 3d ته نو په 4s کې 1 الکترون پاتې شي او په 3d کې 4 الکترون 5 جوړ شي نو په دې کې زموږ سره دا څه کیږي په دې کې زموږ سره داسې طریقې کار کیږي په الکترونیک کنفیګریشن کې د چا د وجه نه د سټیبিলিټي د وجه نه